السلام عليكم. نن زمنگا سیکنڈ لیکچر دے او اغه د امازون ورچوال اسسټنٹ باره کې دی او په دې کې د ټون نه سیوا تاسو کوېشنز کړیو. نو اول چې کوم دی دا بزنس ماډل ما خوسته چې په دې کې به موږ څنګه کار کوو او دا ستوي امازون ورچوال اسسټنٹ او په دې کې به موږ ته اکاونټ پکاري نه پکار چې سمرا ورچوال اسسټنٹ کانسپټ د غستا سره شر کوم دی څه فائدې دي څه نقصانات دي. نو موږ نن چې کوم دی ورچوال اسسټنٹ باندې ځان په کول وړو. ورچوال اسسټنٹ هغه کس ته وایي چې هغه د چا سره په امازون سټور کې یا د امازون په اکاونټ کې د هغو په بزنس کې د هغو سره هیلپ کوي. هیلپ مختلف کیدای شي صحیح ده. بیا امازون ورچوال اسسټنٹ چې کوم کسی هغه چې د چا سره کار کوي هغه فل ټایم هم کار کولی شي. یو کس دی هغه ته ورچوال اسسټنٹ په کار دی او هغه د هغه سره پول ټایم کار کوي. مطلب چې بس هغه سټوري به هغه کې څه ایشو راځي یا څه اپډیټس راځي یا څه کولی چې بس هغه هغه ته والی هغه ورته کوي. بلې داسې سیکنډ چې کوم پارټ ټایم هغه کار کوي. نو موږ په دې باندې ځان پوه کړو چې یو د ورچوال اسسټنټ څه کار دی. یو پول ټایم کار دی چې هغه پول ټایم کار کولی شي, بل هغه پارټ ټایم کار کولی شي, او بل هغه چې کوم دی ټاسک بیس کار کولی شي چې یو خاص کار غته والی شي او هغه کمپلیټ کړي او بس ختم شي, هغه ته خپلې پیسې ملاو شي. نو ورچوال اسسټنٹ هغه کس ته وایي چې څنګه موږ عام کاروبار کې مختلف کسان زموږ سره راسي, هغه موږ له مختلف کار کوي, زموږ سره هیلپ کوي او موږ هغه ته پیسې ورکوو. نو باقي داسې کسان دي چې هغه زموږ سره فل ټایم کار کوي, راځي او کار کوي. بعض داسې چې هغه پارټ ټایم کار کوي یو خاص ټایم کې راځي, او بعض داسې چې هغه موږ راولو په هغه باندې موږ یو خاص کار وکړو, یو ټاسک په پوره کړو او دغه پیسې موږ ورکړو او دغه کار چې کوم ختم شي. نو ورچوال اسسټنٹ چې کوم دی هغه یو سرویسز پرووایډ کوي یو بزنس ته. نو امید ساتم تاسو به په دې باندې پوه شئ چې ورچوال اسسټنٹ څه ته. ورچوال اسسټنٹ هغه کس ته وایي چې هغه د چا سره د امازون اکاونټ په هینډل کېدو کې دغه سره هیلپ کوي, دغه په بزنس کې دغه سره هیلپ کوي. نو ورچوال اسسټنٹ چې کوم کارونه کوي موږ هغه ګورو او په دې کې اکاونټ دا چې کوم وي نو دا موږ ګورو چې موږ ته اکاونټ په کار دی کنه دی په کار. نو ورچوال اسسټنٹ چې کوم دی د هغې دپاره سیلر اکاونټ چې کوم دی خپل سیلر اکاونټ نه دی په کار. چې اوس یو کس وایي چې زه ورچوال اسسټنٹ جوړیږم ما ته سیلر اکاونټ په کار دی کنه. نو ورچوال اسسټنٹ چې کلم کار کوي هغه چې د چا سره کار کوي د هغې په سیلر اکاونټ کې کار کوي. بل د ورچوال اسسټنٹ څه کار وي, ورچوال اسسټنٹ چې کوم دی هغه دا کار کولی شي چې چا ته اکاونټ کریئټ کولی شي. خو ورچوال اسسټنٹ لپاره به امازون څونه کنسپټ دی هغه تاسو ته درځي, په هغه به تاسو پوهېږئ. تاسو د چا سره څه کار کولی شي, چا ته اکاونټ جوړولی شي, یا د چا په اکاونټ کې څه مسله راشي د امازون سره کیس اوپن کولی کیس اوپن کولی شي دغه سره. بیا دغه شان ته چې کوم دی پروډکټ هنټنګ چاله کولی شي. تاسو ته ما پروډکټ هنټنګ ویل. پروډکټ هنټنګ مطلب دا دی چې تاسو یو داسې آیټم معلوم کوي, یو پروډکټ معلوم کوي چې هغه تاسو مخکې خرڅوي. نو پروډکټ چې موږ ګورو هغه کې به موږ مختلف فیکټرس ته ګورو چې دا پروډکټ چې کوم دی موږ ته څومره پرافټ راکوي, موږ خرڅېدی شي نشي خرڅېدی د پروډکټ هنټنګ. بیا لسټ کریشن چې کوم دی چې پروډکټ ولې لسټ کوي, د هغې ایمیج لسټ کوي, د هغې دپاره ټایټل تیاروي, د هغې دپاره بلټ پوینټس, د هغې ډسکرپشن. نو دا د ورچوال اسسټنٹ کاری. بیا دغه شان ته چېرته ایل ایل سی پرو پکاري یا نور داسې ډاکومنټس چې کوم وي هغه سیټ کولی, نو دا ایز اے ورچوال اسسټنٹ کاری. بیا دغه شان ته شپمنٹ پلان جوړولی. شپمنٹ پلان خو تاسو پیژنئ چې شپمنٹ پلان په امازون کې مینلی دوه شپمنٹ پلان دی, یو ایف بی ایم دی یو ایف بی اے دی. نو امید ساتم تاسو به په دې باندې پوه شئ چې دا د ایز اے ورچوال اسسټنٹ کاری. دغه شان ته پروډکټ سورسنګ, پروډکټ سورسنګ کې دا راځي چې پروډکټ به کم ځای نه موږ اخلو. موږ به دا ګورو چې پروډکټ موږ به کم ځای نه اخلو, په کم ځای کې به موږ ته پروډکټ ملاوېدای شي, په خریټ به راته ملاوېدای شي. نو دام د ایز اے ورچوال اسسټنٹ کار تاسو کولی شئ چې تاسو ته په دې کې یو درزي یو کار کولی شئ چې مختلف درزي مختلف هم تاسو کولی شئ. دغه شان ته لسټ اپټمایزیشن دی. لسټ اپټمایزیشن مطلب دا دی چې کوم لسټ په امازون کې لسټ مطلب موږ مختلف پروډکټ اپلوډ کوو امازون تو نو هغه ته لسټنګ وایي. نو لسټ اپټمایزیشن دی ته وایي چې مختلف لسټ چې کوم وي هغه به خلکو اپلوډ کړي. نو موږ چې به خپل لسټ ټاپ ته راولو چې څوک سرچ کوي چې زموږ لسټ په ټاپ راځي, نو هغه ته لسټ اپټمایزیشن وایي. ځکه چې زموږ چې کوم لسټ هغه په اخیره کې راځي, په څلورم پنځم پیج راځي, نو زموږ به چانس کم ده چې موږ ته آرډر راشي. موږ به کوشش کوو چې زموږ لسټ په ټاپ پیج باندې راځي چې خلکو ته په ټاپ پیج کې شو کیږي. څوک کم پروډکټ سرچ کوي هغه موږ خرڅو, نو چې هغه ته په ټاپ پیج باندې راځي, نو هله به زموږ کسٹمر اخلي. چې زموږ پروډکټ داسې پیج باندې شو کیږي چې هغه ډېر شاته, نو بیا خو زموږ پروډکټ خرڅېدو چانس کم دی. بیا دا شان ته کیورډ ریسرچ دی. کیورډ ریسرچ او دا لسټ اپټمایزیشن دا نیو کنسپټ دی. دا به موږ ووایو په ډیټیل سره. خو چې کوم تاسو پوهېږئ نو هغه تاسو یاد کړئ چې د ورچوال اسسټنٹ څه څه کاری.
دغه شانته اډورټایزمنت چې کوم دی د امازون غ پی پی سی کمپینز اغه هم د ایز ورچوال اسسټنټ کاری که تاسو ته پدې کې یو کارم درځي نو تاسو کس سره خبره کولای شئ چې ماته یا پی پی سی کمپین راځي یا لیست اپټمایزیشن راځي یا پروډکټ سورسنګ راځي یا رته لیست کریشن راځي یا رته ایل ایل سی کریشن راځي یا شپمنټ پلان راځي یا داشان پروډکټ هانټینګ ماته راځي یا رته اکاونټ کریشن راځي یا اکاونټ خراب شي په هغه کې هغه واپس ټیک کولې هغه تاسو چاته کولای شئ نو دا مختلف کارونه دي چې دا ورچوال اسسټنټ کین ورچوال اسسټنټ نه انویسټمنټ کارینه څه خو غسر نالج وسري هغه د بل چا سره هلپ کول شي په دې چیزونو کې نو هغه تخپل پیسې ملاوي دي شي نو تاسو به په دې ورچوال اسسټنټ چې کوم کارونه دي په دې باندې پوه شئ وي به دا شان دي چې ورچوال اسسټنټ چې کوم دي څه پاید او څه نقصانات دي نو موږ پروز اول ګورو په ورچوال اسسټنټ کې موږ ته دا پاید ده چې موږ د خپل ځان بوسیو موږ د یو کس سره کار کوو نو بس هغه کې دا نه چیرې موږ به دا په کنټرول کې بس هغه موږ ته کار والا کو بس هغه کار موږ کو په څه ټایم په کاری موږ د کور نه کو چرته نه کو نو سب پرابلم موږ ته نه راځي نو په ورچوال اسسټنټ کې موږ لږ آزاد یو بل ځنګ باندې هډ نه دی امازون کې چیرې موږ انویسټمنټ کړی یا پروډکټ خرڅو یا خرڅ نه شو نو موږ باندې دا هډ نه بس موږ ته یو کس خاص کار راکړي موږ هغه کارونه کمپلیټ کړو هغه ته موږ خپل پیسې واخلو بیا چې کوم دی په امازون کې په ایز ورچوال اسسټنټ موږ د هر ځای نه کار کولی شو کو موږ د کور نه کار کوو کو موږ چېرته لاړ شو موږ په هاسټل کې چې هر چېرته یو موږ په ورچوال اسسټنټ کې کار کولی شو ورچوال اسسټنټ کې غټه فائده دا ده چې موږ کوم چیز راځي موږ هغه ورکولی شو دا نه ده چې ورچوال اسسټنټ کې موږ هر څه راځي موږ به یو کس ته هر څه ورکوو هر یو سرویسز به غته پرووایډ کوو بس موږ دا ته به زموږ خوښه ده چې آیا موږ ته کوم کار راځي موږ بس هغه ورکولو پورې ځان محدود ساتلی شو چې موږ ورته ووایو چې یار زه به ته صرف لیست کریټ کوم یا به ته صرف سورسنګ کوم یا به ته صرف پروډکټ هانټینګ کوم نو په دې کې دا پایده ده چې کوم سرویس موږ ورکول غواړو هغه موږ ورکولی شو خلکو ته بل دا ده چې په دې کې موږ مختلف کسانو سره کار کولی شو ایټ اے ټایم دا نه ده چې موږ د یو کس سره خبرو وکړو په هغه ټایم کې موږ بل کس له کار نشو کولی نو د دې یو دا پایده ده چې موږ مختلف کلاینټ سره نمبر آف کلاینټ سره ایټ اے ټایم کار کولی شو بل د دې چې کم سٹارټ کول دي د دې خرچه زمون کم راځي بس مو د ورچوال اسسټنټ سره په لپټاپ ضرورت راځي نور دا غي د ته ضرورت نه راځي چې هغه به انویسټمنټ کوي یا به لیست کریشن کوي یا به امازون چې څومره پیسز دی غور کوي یا به پروډکټ اخلي نو دا چې زونه دا غ کار نه هغه چې چا د پاره کار کوي دا ټولر سبا غور کوي خو تاسو بوله صرف کار کوي نو په دې کې زمون چې کم خرچه ده هغه دومره نه راځي بل موږ دا ګورو چې په دې کې څومره نقصانات څه دي نو موږ به د هر بزنس ماډل پایدې مو نقصانات به مو ویبه ډیسیژن تاسو پخپله کوئ چې کوم ستاسو لپاره سوټیبل دی یا نه دی خو دا یاد ساتئ چې هر چیز د هغې نقصان هم وي پایده هم وي خو موږ به پایدې ته ګورو نقصان ته موږ دومره فوکس نه کوو صحیح ده موږ به ټول عمر ځان پازیټیو ساتو اوس په ورچوال اسسټنټ کې موږ ته ټول عمر تکلیف دا راځي چې موږ کلاینټ پوینټ کول چې سٹارټ کې موږ یو او موږ د چا سره تعلق نه موږ څوک پیژنو نو موږ ته ډېر مشکل ټاسک چې کوم دی هغه کسان پیدا کولی چې کوم کسان کار کول غواړي او د هغو سره کاري او هغو په موږ کار کوي نو یو اولنی پکې مشکل ټاسک چې کوم دی دا دی بل دا دی کنه ټو مچ آن یور پلیټ دې مطلب دا دی چې کله کله ورچوال اسسټنټ د چا لپاره کار کوي یو کاري هغه کوي نو په هغه کار سره نورم ریلیټډ واړه واړه کارونه نو هغه دغه پیسې کې راځي مطلب دا دی چې تاسو به یو کس سره معمولی شان خبرو وکړي چیرې مطلب زه به تاته شپمنټ پلان کوم یا به ته پروډکټ سورسنګ کوم یا به ته پروډکټ هانټینګ کوم خو د پروډکټ هانټینګ سره نور هم داسې کارونه اکثر راځي چې هغه بیا تاسو هغه هم هینډل کوي نو اکثر ځینې بعض کار داسې چې هغې دپاره بیا تاسو نور چیزونو ته هم ضرورت راځي اوس فار ایگزامپل یو کس دپاره تاسو اډورټایزمنټ کوئ نو تاسو سره خبره د اډورټایزمنټ کړي خو په هغه کې د ګرافک ډیزاینینګ ضرورت راشي یا څه ډیزاین جوړولو ضرورت راشي نو هغه هم بیا ستاسو په سر که تاسو هغه په بل چا بیا کوئ که په خپله کوئ خو بعض ټیم کې ستاسو دپاره دغه ډیر زیات راځي ستاسو پیسې کې لږ کار سیوا راځي نو هغې د یو د دې دا ډیر تکلیف دی چې کله تاسو د خاص کار دپاره خبرو کوئ خو خاص کار دپاره نور هم د هغې سره واړه واړه ریلیټډ کارونه منسلی کوي نو هغه بیا ستاسو لږ ډیر ټایم خرابوي بل چې کوم دی په دې کې یو ورچوال اسسټنټ کې دا تکلیف وي چې ډسټرکشن موږ ته سوا اکثر که تاسو وګورئ موږ د کور نه کار کوو نو کور کې به موږ کار ته ناست یو هلته په کور کې داسې څه کار راشي چې هغه موږ ته کولی نو موږ د خپل کار نه لږ ډسټرکټ کیږو نو په دې کې دا ایشوز یا مطلب موږ د هاسټل نه کار کوو نو نور زموږ سره ملګري هغو سټډي کوي یا نور هغو سه مصروفیات دي نو د هغې وجې موږ سره ډسټرکشن ځي نو په دې کې چې کوم دی هغه کسانو دپاره چې کوم ورچوال اسسټنټ کار کوي خو د هغې دپاره
لپاره سیټ اپ برابر دی، ماحول انوایرمنٹ هغه ته برابر نو هغه ډیر په توجه سره کار کولی شي. نو بده کې ډیسټریکشنز لیک سی وای، نو دای سو نقصانات تاسو په دې باندې پوه شئ. نور ورچوال اسیسټنت کوم دی هغه دې ته وای چې مونږ ته امازون باره کې مختلف کنسپټ راځي او هغه مونږ خلکو ته پرووایډ کولی شو. مطلب مونږ چاته ال ال سی به مونږ وایو چې ال ال سی ته او ال ال سی چاته پرووایډ کولی شو، یا دا چا نور ټیکس اسامپشن ڈاکومنٹس پہ کاری غجوڑ والے شو دا شانتا پراڈک ہنٹنگ کولے شو لسٹ کریٹ کولے شو دا شانتا پراڈک سورسنگ من کولے شو لسٹ اپٹیمائزیشن کولے شو شپمنٹ پلان کریٹ کولے شو نو دا مختلف چی سمرا سرویسز دی چی بدے کے منگتا کم دیر منگتا رازی خو سعید منگتا مختلف کار ملاوی گی کہ بدے کے منگتا یو کارم رازی منگا دا چا سرا کار کولے شو اوز دا پراڈک ہنٹنگ شو یا دا لسٹ کریشن شو یا شپمنٹ پلان شو سورسنگ شو بدے با منگ زان لزان لشارٹ شارٹ کورسز تیارو چی تاسو سرا تاسو بدے کی مختلف کورسونه یادولی شي یا یو کورس هم تاسو یاد کړئ نو تاسو به امازون کې تاسو خپل څه کار روانولی شي. نو موږ به کوشش کوو چې دا څومره ټاپکس دي دا ځان له ځان له ډسکس کړو او تاسو ته زه پریکټیکل دا وکړم چې تاسو به سورسنګ څنګه کوئ، پروډکټ هنټنګ به څنګه کوئ، لسټ کریشن به څنګه کوئ. نو دا ټول مختلف ټاپکس چې کوم دي زه دا ځان له ځان له اکسپلین کوم. خو تاسو به په ورچوال اسسټنټ باندې پوه شئ، تاسو پکې ډېر زیات سوالات چې موږ ته به اکاونټ په کار نه به په کار موږ به څنګه کار کوو چا سره. نو دا مختلف چې کوم دی کاری بل ورچوال اسسټنٹ کې یو دا نقصان اکثری چې مطلب ټایم ډیفرنس موږ د چا سره کار کوو هلته یو ټایم او زمونږ چې ملک یو نو زمونږ به بدل ټایم نو دا لیک ایشو زیدا به تاسو هندل کوئ. بعض کسان د پاره به تاسو د شپې کار کوئ، بعض د پاره به د ورځې. خو تاسو سره فلیکسیبلټی موجوده مطلب تاسو سره دا ازادي چیرې تاسو څه ټایم کار کوئ د کم ځای نه کوئ. نو د دې لپاره دا تاسو ته خواري نه کولی چیرې مطلب تاسو صحیح ډریسنګ وکړئ او لاړ شئ یو آفس ته. نو دا بس تاسو کولی شئ د کور نه کولی شئ. تاسو ته په دې کې ډېره زیاته فایده وي او تاسو په دې کې فلیکسیبل وئ، آزاد وئ چې بس څه ټایم تاسو کوئ. چې هغې سره تاسو خبره کړي چې دا کار به ته زه په دومره ټایم کې حواله کوم نو هغه ته بیا تاسو څه ټایم فارغ وئ هغه ورته کولی شئ. نو ورچوال اسسټنټ چې کوم دی دا داسې دی چې په دې کې موږ نه پروډکټ اخلو نه خرڅو، خو په دې کې موږ خپل سرویسز خلکو ته ورکوو چې موږ ته کوم قابلیت په موږ کې موږ ته څه راځي موږ هغه کس ته ویلی شو چې یاره موږ ته دا چیز راځي دا به زه ستا دپاره وکړم. نو د ورچوال اسسټنټ چې کوم دی زه ستاسو سره یو څو ټپس شیر کوم. یو به تاسو چې کله ورچوال اسسټنټ کار کوئ د چا سره نو تاسو به د داسې کس سره کار کوئ چې هغه په امازون په خپله پوهیږي. اوس تاسو چې امازون باندې کوم کس پوهیږي هغه بولي ورچوال اسسټنټ کار کوي. ورچوال اسسټنټ هغه ځکه کار کوي هغه ته امازون باره کې پته وي بیسک وده دا چې د هغو سره ټایم نه وي چې هغو په اکاونټ باندې کار وکړي. نو داسې کسان به تاسو ګورئ چې هغه لږ ډېر په امازون باندې پوهیږي. بل د هغې غټه فایده دا چې هغه تاته یو ډایرکشن هم درکوي چې ما ته دا کار په دې طریقه وکړه تاته ایشو راځي د هغې سره هغه تا سره هیلپ هم کولی شي چې کله ته د نیو کس سره کار کوي نو نیو کس ته دا پته نه لګي چې پروډکټ لسټنګ څنګه کیږي، پروډکټ سورسنګ څنګه کیږي. بیا به هغه ته وایي چېرې دلته پیسې لګي په سورسنګ باندې په شپمنټ باندې نو هغه ته به پته نه لګي هغوی چېرې دا څنګه چل دی. نو مختلف داسې ایشوز به تاسو ته راځي چې کله تاسو د نیو کس کار کوئ نو تاسو ته به پرابلمز ډېر راځي به نسبت د داسې کس چې هغه امازون لږ ډېر پوهیږي. نو تاسو به داسې کس سره کوشش کوئ چې امازون چې کوم دی هغه لږ ډېر هغه ته ورځي او تاسو سره بیا هیلپ هم کولی شي. بل نه دی تاسو چې کله د چا سره کار کوئ نو تاسو کوشش کوئ ټوټل کار ما اخلئ، یو خاص کار اخلئ چې هغه تاسو په سر ته بیا رسولی شي. مطلب یو وړوکی ټاسک یا څوک کوئ چې ماته اکاونټ د چا خراب شي هغه تاسو ټیک کوئ. بس د هغې سره خبرو کوئ چې زه به ته دا په دومره ټیم کې ټیک کوم او دومره پیسې به ماته راکړي، یا اکاونټ څوک کریئټ کوي، یا دغه شان ته پروډکټ هنټنګ کوي. بل زمونږ سټوډنټس ډېره زیاته غلطي دا کوي چې پای او راپورک په دې باندې کار ګوري هغه ټیک ده. خو تاسو یاد ساتئ چې کله تاسو داسې خلکو سره کار کوو چې هغه کې موږ ته کمیونیکیشن ګیپ وي، مطلب زمونږ په خبره هغه نه پوهېږي، موږ په خبره نه شو پوه کولی، کمیونیکیشن ګیپ کله هم راځي. نو تاسو هغه ځینې لږ ځان ساتئ که ستاسو اکسپیرینس یې تاسو کمیونیکیشن هر څه ښیي کس په خبره پوه کولی شي بیا ټیک ده. خو تاسو زیاتره دا کوشش کوئ چې تاسو خپل خلق ګوري خپل خلکو کې دا پاید چې هغه سره تاسو کار په اسانۍ سره کولای شي. بل کلاینټ تاسو ته زر ملایوي کی چې کله تاسو ایکسپیرینس کیږي بیا تاسو خپل په پای ور په پور په داسې کلاینټس په هم تاسو ټرای کوئ چې هغه تاسو دا غینم کار واخلي. خو چې اوله کې چې کله تاسو کار کوئ نو تاسو به کوشش دا کوئ چې تاسو ته داسې کلاینټ ملاو شي چې هغه تاسو پیژنې چې تاسو دا غي سره کار په اسانۍ سره کولای شي، هغه خپل خبره په اسانۍ سره پوه کولای شي. نو چې کله کلاینټ و تاسو ګوري نو کلاینټ تاسو داسې چلمکو چې خلک به تاسو سره راځي، تاسو خلکو ته وایي چې ماته دا سکل راځي، نو تاسو ته کار په اسانۍ سره ملاوي
دشي بل ورچوال اسسټنټ کوم د کې موږ نه پروډکټ اخلو نه پکې پروډکټ خرڅو خدا ورچوال اسسټنټ کوم دی دا آل اباوت د دې باره کې دی ورچوال اسسټنټ چې موږ ته امازون کې مختلف چکم سکلز راځي پروډکټ لیست کریشن راځي پروډکټ هانټینګ راځي شپمنټ پلان راځي پروډکټ سورسنګ راځي موږ ته نو موږ په دې باندې کار کولای شو دا سرویسز موږ خلکو ته ورکوي کولای شو په دې کې موږ د دینه بچو چې موږ پروډکټ واخلو یا پروډکټ خرڅ کو او باغی باندې خپل انویسټمنټ کو نو په دې کې موږ د خلکو سره هیلپ کو خلک چې څومره پیسې لګي کې دا په پروډکټ هانټینګ لګي په شپمنټ پلان باندې لګي یا په د امازون چې کم پیسز دی هغه باندې لګي نو هغه به د کسه غلګي خو تاسو به سره از ورچوال اسسټنټ کار کوي بلکې تاسو د چا سره کار کوي از ورچوال اسسټنټ نو تاسو به دا غي چې کوم اکاونټ باغې کې به چایلډ اکسس د ځان لپاره کریټ کوي ځکه چې دا غي اکاونټ چې کوم دی ډیسیبل نشي هغه ته وایي چې ما د چایلډ اکسس کریټ کوم په چایلډ اکسس یو شارټ هاند ویډیو جوړ کو چایلډ اکسس مطلب دا دی چې تاسو څنګه په فیسبوک پیج او په ګروپ او په دې کې د ځان سره اډمن اخلي دا شان د امازون چې کوم سیلر اکاونټ دی سیلر اکاونټ مطلب دا چې کوم شاپي چایلډ کم شاپ یو تاسو پای کې هغه سره کار کوي نو هغه ته بداوی چې ماته به چایلډ اکسس راکې چایلډ اکسس چې کله هغه تاسو ته درکې نو چایلډ اکسس تر بیا اکاونټ نه ډیسیبل کیږي هغه تاسو ته ما ایشو وجه ویلې چې اکاونټ ولې زمونږه خرابېږي نو تاسو به د مختلف لوکیشن نه یا د مختلف لیپ ټاپ نه اکاونټ بار بار نه ان کوي چې تاسو کلم د چا سره کار کوي هغه ته به ماته چایلډ اکسس راځي که چې هغه اکاونټ خراب نشي هغه وایي چې مال دې اکاونټ خراب کوي به ځان ته نوټ تاسو ټینشن جوړ کړئ نو تاسو به ټول عمر چایلډ اکسس کریئیټ کوئی مطلب دا غسر بزان تاسو په کوم سٹور باندې کې ایڈمن کوئی نو دا یو سو بیسک پوائنټس د ورچوال اسسټنټ باندې کې تاسو به کوشش کوم پدی پوه شئ ک بیا تاسو په کوم ځای کې پوه نه شئ تاسو کوېسچن کولای شئ او کو تاسو کوم سوالات ما نه تاسو په واتس اپ ګروپ کې کول یا داسې کول او ما جواب نشو درکول نو تاسو کوشش کوئ میسج بار بار کوئ چې ما ته مخ ته راځي چې بیا ګورم ځکه دې ورځو کې زه لږ مسول پېما بل تاسو د ویډیو کمنټ کې خپل کوېسچن کوئ نو که تاسو کوم سوالی هغه به زه په یو ځل باندې تاسو سره په واتس اپ ګروپ کې شیر کوم او دا سلایډز به هم در سره زه شیر کوم نو امید ساتم چې کوم ورچوال اسسټنټ کانسپټ دی په هغه کې به تاسو سره لږ ډیر معلومات راغلي او په هغه به پوه شوي وئ.